Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasrali. Our Nanbawayo lecture number 31 Multilevel Inheritance. Multilevel Inheritance topic Ravano Tershio classum de Kishayo. A Taustamayo example Darkado. Nan Razu Pademani yo practical program coach Tasibi Poshai. ځکه دا ټاپک ډیر زیات اهم او لازمي دی موږ په خپل پروګرامینګ خپل پروجیکټ کې ډیر زیات یوز کوو نو زه غواړم چې تاسو ته پیدا یو بل کلاس هم واخلم نو ملټي لیول انهریټنس موږ داسې ویلیو چې کله موږ د یو ډیرایوډ کلاس نه بل یو کلاس ډیرایوډ کو دغه ته موږ ویلی شو ملټي لیول انهریټنس یعنی یو زموږ سره پیرنټ کلاس وي د هغې نه موږ یو چایلډ کلاس بل انهریټ کو بیا د هغه چایلډ کلاس نه موږ یو بل کلاس انهریټ کو دغه ته ویل کېږي ملټي لیول انهریټنس ټیک شو یعنی د کلاس A نه B انهریټ کو د B نه C انهریټ کو د C نه D انهریټ کو داسې بس روان دي ته ویل کېږي ملټي لیول انهریټنس دې ځکه کې زما یو پروګرام لیکل دی چې تاسو نه مخکې لیکم ټایم زیات اخلي نو مخکې نه ما الریډي لیکلی دی او زموږ پروګرام داسې تاسو یو پروګرام داسې ولیکئ چې په هغې کې زموږ سره د سټوډنټ آی ډي وي د سټوډنټ نیم وي او د هغې اډرس وي بیا د هغې کلاس یو کنسټرکټر هم جوړ کړل دی او په هغې کې موږ بیا ممبر فنکشنز اخیستی دي انپوټ او ډسپلی ډیټا ممبرز دا موږ اخیستی دي بیا دویم کلاس جوړ کړل دی په هغې کې چې کوم دی موږ د پرسن کلاس نیم ورکړل دی یعنې مختلف کارونه دي کې موږ کړل دي راځو په تفصیل سره تاسو سره ایکسپلین کوو ټولو نه اول ما کلاس اخیستی دی نیم مې ورکړل دی کلاس لا کلاس پرسن دې ته موږ ویلی شو پیرنټ کلاس ټیک شو protected may access specifier اغسته په دې کې ما اغسته ډیټا ممبرز انټیجر آی ډي کریکټر نیم اډرس دا می ډیټا ممبرز اغسته دي پبلک بیا access specifier دې ځکه کې پرسن او که تاسو وګورئ دا پرسن نیم او دا د کلاس نیم او دا بالکل سیم دی ریټرن ټایپ نشته اټ مینز چې دا څه شی دی کنسټرکټر دی په دې ځکه کې موږ کنسټرکټر واغستو کنسټرکټر دلته کې موږ واغستو او په دې کې موږ ویلیو انیشلایز لیر نیم ته موږ انډیکس اف 0 ته موږ اساین کو نل او اډرس انډیکس اف 0 ته موږ اساین کو هم نل دې ځای کې موږ واغستو وایډ انپوټ دې ته موږ ویلی شو ممبر فنکشن دا ممبر فنکشن واغستو انپوټ نیم هم ورکو په دې کې موږ څه ولیکل د یوزر نه څخه ډیټا اخلو چې انټر یور آی ډي په سی ان کې آی ډي ورکړه انټر یور نیم په سی ان کې مې نیم ورکو انټر یور اډرس په سی ان کې مې اډرس ورکو او دې ځای کې څه کو د انپوټ ممبر فنکشن چې کوم باډي و هغه کلوز کړه په دې ځای کې موږ یو بل ممبر فنکشن اغسته دی او هغه له موږ نوم ورکړل دی اوټپوټ یعنی آی په سکرین اوس ډسپلی کوي دا فنکشن یعنی پرسنل انفارمیشن یا میسج په سکرین ډسپلی کو زموږ پرسنل انفارمیشن څه دي آی ډي ایکوال ټو آی ډي چې کوم آی ډي موږ انټر کړی او هغه دې ځای کې سپور شوی یا موږ په سکرین ډسپلی شي نیم به ډسپلی شي اډرس مخې ته به اډرس ډسپلی شي په دې ځای کې زموږ سره کلاس کلوز شو کم کلاس کلوز شو پرسن کلاس زموږ سره په دې ځای کې کلوز شو زه به ورته ولیکم چې کلوز د پرسن کلاس کمنټ به کوم ده په دې ځای کې موږ څه کو پرسن کلاس دا کلوز کو اوس دې ځای کې موږ بل یو کلاس انهریټ کړل او هغه له موږ نیم ورکړل د سټوډنټ موږ انهریټ کړل د پرسن نه پبلکلی موږ انهریټ کو د چانه د پرسن نه دلته کې موږ د کلاس ته وایو چې زموږ سره چلو شو چایلډ کلاس دی نو هم ورته ویل شو چایلډ کلاس یا ورته موږ داسې هم ویل شو دې ځای کې چې class student as the child class of cha person دا د پرسن چایلډ کلاس دی زموږ سره ټیک شو دا څه ته موږ هم لیکلی شو دې ځای کې ما واغست پرایویټ اکسس سپیسیفایر دلته کې ما څه اډیشنل اټریبیوټس واغست اډیشنل مطلب دا چې دا بره به هم وي دغه څه به دا هم اډ کیږي یعنی دلته ما واغست ډیټا ممبر رول نمبر او مارکس مې واغست ټیک شو دا زموږ ایجوکیشنل انفارمیشن دې ځای کې ما دوه واغست تاسو ډېر هم واغستی شئ پبلک اکسس سپیسیفایر او دې ځای کې که تاسو وګورئ سټوډنټ
نو سټوډنټ زموږ سره څه شی دی کنسټرکټر دی او دې ځای کې کنسټرکټر کې موږ څه چلو کو که تاسو وګورئ سټوډنټ زموږ سره دا نیم دی کنه نو موږ چایلډ کلاس اند د سټوډنټ کلاس یو کنسټرکټر واغستو او هغه ته موږ اساین کړل مارکس 0 رول نمبر 0 په دې ځای کې دا خبره ما ډېر بار کړل چې زموږ د سکوپ ریزولوشن څه کوي دلته کې موږ څه وکړو دلته کې موږ انیشلایزیشن وکړو ټیک ده اوس دلته کې موږ یو بل ممبر فنکشن واغست نو ملور کو انپوټ نیم موږ دلته کې واغست وایډ انپوټ او انپوټ زموږ سره الریډي موږ بار په کم کلاس کې اغسته پیرنٹ کلاس کې موږ انپوټ دا دې ځای کې اغسته هم د ممبر فنکشن ټیک ده اوس انپوټ ممبر فنکشن موږ اغسته نو دغه اوس چلو کو دلته موږ سمپل ترشی کلاس کوم دا خبره ما کړی و چې د پرسن کلاس چې کوم زموږ سره انپوټ کوم ممبر فنکشن دی نو دا به راځي هغه ځای ته ول هغه اکسس کیږي وروسته بیا دا انپوټ د چایلډ کلاس ته راځي any how دلته وروسته راځو سی اوټ کلته کې موږ واغس انټر یور رول نمبر هم انټر کو په سی ان کې بیا هم دلته کې بل یو میسج په سکرین ډسپلی کو چې انټر یور مارس په دې ځای کې مارس موږ په سکرین مارس هم انټر کړو بیا هم دغه په سکرین ډسپلی کړل یعنی اوټپوټ ممبر فنکشن واغس او دا الریډي موږ بار اغسته دی په پرسن کلاس کې نو دی وجه موږ کنټرول براشي دې ځای کې چې کله موږ د کلاس ابجیکټ جوړ کو ځکه چې کوم کلاس ابجیکټ جوړو نو په هغه کلاس کې به اول دوی ممبر فنکشنز ګوري نو دلته کې موږ چې کله د سټوډنټ کلاس یعنی د چایلډ کلاس یو ابجیکټ کریټ کو دا به ډایرکټ راځي او بیا یې کال کو د ځګین د ابجیکټ په ذریعہ سره دا به راځي ډایرکټ په کنټرول راځي او د ځګین کې اوټپوټ فنکشن ته په اوټپوټ فنکشن کې بدلته کې اولنی لاین کې یعنی لاین نمبر 52 کې چې موږ کوم څه لیکلي دلته براشي چې کله دې ځګین تراشي دلته وګورئ چې او دا خو ځان لا ایکسس کړی دی پرسن کلاس دا به ډایرکټ لاړ شي پرسن کلاس ته او پرسن کلاس کې به د وګوري اوټپوټ ممبر فنکشن یعنی بل تراشي دې ځګین ته اوټپوټ دا زموږ سره پیرنٹ کلاس ته کنه تاسو وګورئ دا زموږ سره پیرنٹ کلاس ته چې کله دې ځګین تراشي په دې ځګین کې وراشي د اوټپوټ ممبر فنکشن ته او دا مونږ په سکرین ډسپلی کې دا غینه بعد به بیا راځي مونږ ته دا په سکرین ډسپلی کېږي ایجوکیشنل انفارمیشن په دې ځګین کې زموږ سره کم کلاس کلوز شو په دې ځګین کې زموږ سره کلوز شو زه به سمپل دا کاپی کما دلته کې زموږ سره سټوډنټ کلاس دا کلوز شو پرسن بسو سټوډنټ کو سټوډنټ کلاس زموږ سره دلته کې کلوز شو اوس دلته دې ځګین کې یو بل انهریټنس شوی دی او دا انهریټ شوی څنګه دی کلاس نیم موږ ورکو سکالرشپ او دا سکالرشپ موږ انهریټ کو پبلکلی د سټوډنټ نه او سټوډنټ ځان لکه تاسو خیال لپاره انهریټ شوی او د چانه د پرسن نه دې ځګین کې موږ وایو ملټي لیول انهریټنس شو ځکه چې دا ځان له چایلډ کلاس نه انهریټ شو که تاسو وګورئ دا ځان له چایلډ کلاس نه انهریټ شو او که زه دې ځګین کې ولیکم چې دې ته موږ ویلی شو ګرینډ چایلډ کلاس دا ورته هم ویلی شو ګرینډ چایلډ مطلب دا ځان له بل چایلډ کلاس نه شو دغه شو یا په دې ځګین کې زه سمپل دا کاپی کوم تاسو ته به دا ښکاري نو هم ټیک ده دا به سمپل دلته کې څه کوم پیسټ کوم دا څه هم ویلی شو چې کلاس سټوډنټ دلته به څه ورکړم کلاس زه به دلته کې ورکړم سکالرشپ یعنې زه به دا کاپي کړم لیکل چې ګرانېږي موږ ته زه به واخلم چې کلاس سکالرشپ از د چایلډ کلاس اف سټوډنټ دا ځان د سټوډنټ چایلډ کلاس شو نو غونډ کمال په دې ځګین کې ټیک شو دا ځان له اکسس دا ځان له انهریټ شو د سټوډنټ کلاس نه او سټوډنټ کلاس ځان له انهریټ شوی و د پرسن کلاس نه دته ویل کېږي ملټي لیول انهریټنس اني هاو دې کې موږ واغست پرایویټ اکسس سپیسیفایر اپ دې کې هم موږ سره ډیټا ممبرز واغست نیم ولا ورکو سکالرشپ نیم اس نیم مطلب د سکالرشپ نیم شو او اماونت شو سو سکالرشپ ته اوټ وي انپوټ فنکشن دې ځګین کې ممبر فنکشن دې ځګین کې اغسته او دام اغه ځګین په مونږ کړل دا به اول زی په دې ځګین کې سټوډنټ کلاس ته په سټوډنټ کلاس کې به ګوري انپوټ یعنی چې کله مونږ دا ممبر فنکشن کال کو د ابجیکټ په ذریعہ سره نو کنټرول براشي دې ځګین ته په دې ځګین کې چې کله وګوري چې دې ځګین ته براشي انپوټ ته په انپوټ کې چې کله لاین نمبر 67 تراشي دی به وایي چې خطا خو ځان اکسس شوی دی د سټوډنټ کلاس نام د براشي سټوډنټ کلاس ته په سټوډنټ کلاس کې که تاسو وګورئ دا زموږ سره څه شی دی student class where is student class
دا دی دا زموږ سره سټوډنټ کلاس دی او په سټوډنټ کلاس کې به دی راشي انپوټ فنکشن ته امون ته اول دا په سکرین ډسپلی کې بیا به دې ځګین کې راشي سوري دا مونږ ته په سکرین ډسپلی نشي دا ځان نه بیا په دې ځګین کې دا انپوټ د ځان له اکسس شوی دی دې ځګین کې د پرسن کلاس نه دی به لاړ شي پرسن کلاس ته او په پرسن کلاس کې به بیا دلته کې راشي پرسن کلاس ته په پرسن کلاس کې چې کوم زموږ سره انپوټ ممبر فنکشن دی هغه په سکرین اول ډسپلی شي اول به دا کال شي بیا ورپسې داسې کار به زموږ سره وشي دې ځګین کې موږ نه بیا وغواړو چې انټر سکالرشپ نیم انټر سکالرشپ اماونت موږ به هغه انټر کو او دغه شان موږ ته په سکرین ډسپلی شي خو دې ځګین کې به اول د لاړ شي سټوډنټ کلاس ته اول به هغه په سکرین ډسپلی شي سټوډنټ کلاس ځان له اکسس شوی د پرسن کلاس نه د پرسن کلاس ته به لاړ شي اول به هغه ډسپلی شي بیا سټوډنټ کلاس بیا به سکالرشپ ته راشي دې ځګین کې دا موږ ته په سکرین ډسپلی شي چې سکالرشپ انفارمیشن او سکالرشپ نیم سکالرشپ اماونت موږ ته ډسپلی شي زه راځم دلته کې دې ځګین کې زموږ سره کلوز شوی دی زه به سمپل دا کاپی کوم دې ځګین کې دلته زموږ سره کلوز شوی دی و سکالرشپ کلاس ټیک ده په دې ځګین کې زموږ سره کوم یو کلوز شوی دی دلته کې زموږ سره کلوز شوی دی کلوز د سکالرشپ کلاس ټیک ده اوس موږ دلته کې واغس مین فنکشن په مین فنکشن کې موږ دلته کې واغس سکالرشپ زموږ سره د کلاس نیم دی چایلډ کلاس یعنی ګرینډ چایلډ کلاس دغه موږ یو ابجیکټ جوړ کړی دی اخري کلاس موږ څه جوړ کو یو ابجیکټ جوړ کو اوس چې کله ما obj ډاټ انپوټ څنګه کال کو دا خبره په تیر شوی کلاس کې هم کړله چې څنګه obj ډاټ انپوټ ما کال کو نو کنټرول براشي زمونږه obj ډاټ انپوټ یعنی obj ساس شوی د سکالرشپ کلاس ته سکالرشپ کلاس ته براشي په دې کې به انپوټ فنکشن ته راشي ممبر فنکشن ته سکالرشپ کلاس زموږ سره دا یو دی په دې کې براشي ممبر انپوټ فنکشن ته انپوټ فنکشن دا یو دی چې کله 67 نمبر لاین ته راشي دی بچی کی کنټرول بچی کی دا خو ځان نو وس دې ځکه کې اکسس کړه د دوی سټوډنټ کلاس انپوټ دی بلار شي سټوډنټ کلاس ته سټوډنټ کلاس زموږ سره دا یو دی په دې ځکه کې براشي د انپوټ ممبر فنکشن ته انپوټ ممبر فنکشن ته شکړه دې ځکه ته کنټرول راشي او دلته چک شي چې 44 نمبر لاین کې 44 نمبر لاین کې چې دا انپوټ دا خو ځان نه اکسس شوی د پرسن کلاس ممبر فنکشن دی براشي پرسن کلاس ته پرسن کلاس کې به دې ځکه کې دا پرسن کلاس شو په دې ځکه کې بچک شي پرسن کلاس کې انپوټ ممبر فنکشن انپوټ ممبر فنکشن په دې ځای کې دا یو دی موږ ته په سکرین ډسپلی شي چې انټر یور آی ډي موږ به آی ډي انټر کو انټر یور نیم به انټر کو انټر یور ایډرس به انټر کو دا شان بیا موږ ته د چایلډ کلاس هغه ډسپلی شي ته وایي چې انټر یور رول نمبر به انټر کو انټر یور مارکس به انټر کو بیا په انټ کې راځي زمونږه سکالرشپ چې کوم اخره کوم کلاس هغه ته هغه ځای کې موږ ته وایي چې دې ځای کې به ان پوټ فنکشن تراشي او وایي چې انټر سکالرشپ نیم او انټر سکالرشپ اماونت موږ به هغه انټر کو زموږ څه بس شي انپوټ چې کوم ممبر فنکشن دی به کمپلیټ شي بیا چې کله موږ obj ډاټ اوټپوټ دا فنکشن کال کو نو دی هم دغه شانتي پروسس وکي اول به زی سکالرشپ کلاس کې به دا اوټپوټ فنکشن ګوري بیا به سکالرشپ کلاس ښکارا خبره د موږ اکسس کړل د member function of the student class the scholarship class نه ولاړ شي student class input function output function ته output member function به الته چک شي نو هغه موږ ځان له بیا اکسس کړل د person او نه چې کوم parent class ته د اخین نو الته ولاړ شي نو موږ په اول هغه په سکرین ډسپلی شي به student چې کوم child class ته په سکرین ډسپلی شي د چې موږ scholarship class یعنی grand child class هغه ستاسو هغه په سکرین ډسپلی شي دا شانته کې موږ نور کلاسونه هم ډیر شي هغه ستاسو شو راځه دا رن کوو enter your id زبا id enter کوم په دې ځکه کې for example 3 enter your name زبا خپل نیم enter کوم چې یاسر enter your address زبا address enter کوم چې there enter your roll number به زه enter کوم د خپل dmc for example 1 2 3 4 5 بیا ته وایي چې enter your marks ما for example اغستیو 832 نمبر فور ایگزامپل ما دا انټر کړو اوس ته وایي چې انټر سکالرشپ نیم په دې ځای کې ما انټر کړو چې ایچ ای سی سکالرشپ ته یا هیپ سکالرشپ ته هر څه چې دي ما دا انټر کړو نو سو سکالرشپ ته ما ورته ویل سکالرشپ دی مثال 15000 روپۍ نو بس دا موږ سکړو دې ځای کې انټر کړو اوس که تاسو وګورئ زموږ پرسنل انفارمیشن مونږ ته په سکرین ډسپلی شو یعنی اولنی چې کوم کلاس موږ اغوسته پکې موږ تاسو زونه اغوستیو
یعنی آی ډي زما د 3 او نیم یاسر او اډرس در بیا په انهریټډ چې کوم کلاس موږ انهریټ کړو یعنی زموږ سره په سټوډنټ کلاس کې چایلډ کلاس کې موږ اغوستو دا انفارمیشن ایجوکیشنل انفارمیشن رول نمبر هم ورکړی او مارکس هم ورکړی وو. بیا چې کوم دریم کلاس موږ اغوستی وو یعنی په کلاس سکالرشپ کې یعنی زموږ چې کوم ګرینډ چایلډ کلاس وو نو هغې کې موږ اغوستو سکالرشپ انفارمیشن سکالرشپ نیم ایچ اس سی سکالرشپ اماونټ پرایس 15,000. نو ډېر سمپل پروګرام و امید ده چې تاسو دې باندې پوه شوي یئ. که کلاس مو خوښ شوی وي نو خامخا یې لایک کړئ شیر یې کړئ